Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Once again, a very warm welcome to all of you to the platform of Prime Career Coaching Academy Sheringal. यारानो मुंगा फिजिक्स तल नंबर चैप्टर शुरू खड़े हो डायनामिक्स मुंगा फर्स्ट ला वेलीवा मुंगा सेकंड ला वेलीवा और नन मुंगा थर्ड ला वायु फर्स्ट ला बंदे को ऑलरेडी पोस्ट भी होता है दा पता मोची मुंगा द न्यूटन सेकंड ला द फर्स्ट ला न्यूटन सेकंड ला न फर्स्ट ला मुंगा संग डिस्क्राइब करा आ तरीका मा तस्तो खुद लेवा कच्चा गा लेक्चर नहीं कतल लट शागा लेक्चर हो गोरई 7-8 मिनट लेक्चर दे बिया बराजू तल्लात बतास बिया हो गोरई ठीक शो नन चिकम जमंग टॉपिक दे न्यूटन तल लॉ ऑफ मोशन द देना मखके बस तस्तो खबर होगा खबर अदा چې آیا پتا سو کې چا د ځان سره جګړه په خپل کړې ده چې لکه لیټ سپوز وایم چې لکه پلانې راغی او د ځان سره جګړه وکړه خو سم ځان لګري وانه مشلاو یو سو سکونم د ځان تیر کړو او بیا لاړ دسه څه شی ورته وایي چې نانسنس غوندې سوچ دی کنه نانسنس سوري همیشه د پاره چې چا سره جګړه کې نو ایجنسی ببلای ایجنسی برارته او سکونه بم ته تنبه او چې ته سوک تنبه واپس نه دو سکونه تنبه کله ته تنبه لته بنه تنبه یو اکشن کوي ابل بخمخه ریاکشن شو کوي خبر باندې پوښه به چې سپیشلی هم زول دی بل سره کین نو خامخه اکشن ریاکشن په ټیم کې خو بیا زیات کیږي کنه نو کم از کم سو باډیز پکار دي نیوټن سیکنډ لا ډیسکرایب کول د پاره ټو باډیز تو باډیز خبر باندې پوښوي د دې مثال درځه د سیده کومه چې لیټ سپوز دا موږ سره دلته څه شی دی دا موږ سره وال دیوال پیژنې کنه دیوار او دلته موږ سره دا څه شی دی دا بال دی څه شی دی بال یو وال دی یو بال دی نو کدا بال زه د دیوال ته پسلو ولم دا دیوال به مو واپس راته مبي ګوره د باندې ما فورس لګاو ټیچک دلته لاټ سم چې دا ما سره 1 دی دا ما سره 2 دی نو په دې ټایم کې F12 یعنی فورس ولګید په 2 باندې د شاده وجنه د 1 د وجنه نو دا دیوال خو به د بال کېچ کوي نه کنه واپس به ځکه ریاکشن به پدې کې دا بال به واپس داسې کې دا راته مبي نو دې ته وی F21 یعنی وس فورس ولګید په 1 باندې د شاده وجنه د 2 د وجنه یا د سم تاسو ویل شي چې فورس ولګید په وال باندې د بال د وجنه BW خو واپس FWB یعنی فورس ولګید په بال باندې د چا د وجنه د وال د وجنه خدا ډایرکشن د څه دی کنه او د بل ډایرکشن اپوزیټ دی نو د وجنه د سره ما کوم ساين لګولې دی نیگیټیو ساين نو دلته ځای ما چې F12 will be equal to minus F21 او کله ته ورکه چې یار دلته A نمبر کومه دلته B نمبر کومه بیا ما سان دی FAB will be equal to minus FBA ځکه چې دلته کوم تاسو د ښکاری کنه دا اکشن دی څه شی دی اکشن او دا څه شی دی دا ریاکشن دی څه شی دی ریاکشن دی نو اکشن او ریاکشن په مقدار کې خدا برابر دی لکه زما چې لیټ سپوز طاقت ولګاو 5 نیوټن واپس هم طاقت لګي 5 نیوټن خدا دوړ په مقدار کې خو برابرۍ خدا ماینس ساين تاسو څه شو کوي دا ماینس ساين تاسو شو کوي ډایرکشن خبر باندې پوښوي کنه نو دا چې کوم اگزامپل دی د وال او د بال ډیفینیټلی انټرېسټینګ دی اوس نیوټن چې کومه تړله دا تاسو څه وایي چې اکشن او ریاکشن دا په مقدار کې سبای د شی ایکوال ساين دی کنه برابر وي خو په ډایرکشن کې بس صحیح ماینس ساين شو کوي ډایرکشن کې به مخالفي نو سټیټمنټ می درته لیکل چې every action have a reaction action and reaction are equal in magnitude but opposite in direction په ډایرکشن کې بس د یو بل خلاف بيدا د روان دي after reaction چې کومه دا واپس روان دي دلته دا څه شو دا چې کوم شو دا اکشن شو او دا څه شو دا ریاکشن شو د خبر باندې پوښوي اوس دلته کچرتا میزایل تاسو پرې دی کنه د خیره او کنه ٹھیک شو نو دلته چې کوم په دې کې فیول دی
ټیک شو کنه دا د دې نه اگزاست کیږي کنه اگزاست کیږي دا څه شو دا اکشن شو او بطور ریاکشن دا راکټ چیرته روان دی یارانو بره روان دی دغه شان که یو جیټ پلان دی ټیک شو کنه جیټ طیاره ده خبره باندې پوه شو کنه ګیسونه دې نه اگزاست کیږي کنه موږ کنسیډر کولی شو دا اکشن دی د ډایرکشن کې لګو بطور ریاکشن دا چیرته روانه ده بره روانه ده ټیک شو یا تاسو سره یو غباره ده د غباره په دې ټایم کې ډکه ده د ګیس نه خبره باندې پوه شو کنه او اچانک ولته دا کولاو کې نو ګیسونه اگزاست کېده به شروع شي ټیک شو نو دا اکشن دی دې طرف ته لګي بطور ریاکشن د غباره چیرته روانه ده اخوا طرف ته دې ته څه شی وي ریاکشن دې خبره باندې پوه شوئ کنه نو دا چې کوم مختلف قسمه اگزامپلز ما تاسو ته درکړه دا ریلیټډ دي د نیوټن تھرډ لا آف موشن سره نو که دلته تاسو له ام سی کیوز درکړي چې لیټ سپوز اف سی ډي will be equal to dash دا به څه برابري ماینس اف ډي سی ځکه چې دا څه شی دا اکشن دی او دا څه شی دا ریاکشن دی د خبر باندې راسي کنه نو تاسو شره دا نیوټن تھرډ لا اف موشن هله لرم چې په دې باندې تاسو پوه شئ مزید داس ایگزامپلز که تاسو یادې په کمنټ سیکشن کې موږ سره دا ډسکس کړئ او که شاید دا چینل نه سبسکرایب کړئ دا چینل سبسکرایب کړئ څه سجیشن یې څه کوېشن یې څه غلطي ډیفینیټلی یو کین mention it. Thank you very much.